کتون گلب خان شیرپوی مزما په دې څنګه کې چې کوم زنانه ولاړه د ستارو مختاج نه د بار بار هم دې سره ویډیو کړی دی. الحمدلله د سلورو کالو مخ کې چې کوم دی تسلسل سره د دې د کور کرایا د دې د کور خرچه د دې درې لوریانې دا غوی ټول کپالت چې کوم دی الف خان شیرپو ویل پر فاونډیشن پوره کو وخت پکې دا سراغ چې حالات خراب شو په دې باندې کریم بند شو او د دې جون د کړمو سره شو. بیا اس دی وخت کې تاسو به تیر د اختر په شپه هم د کړي چې دوه کټو مطالبه کړي و نو خدا سي زما یو رور خور وی او دا مور وګوري او دی مور له صرف د دوه کټو په دی ګرمه کې په ځمکه سملو او وی ډیر زیات تو دی دا راغلی دا څه کنه او زی ډیر ګرمي دا دا څه څه زی دي ایس سرم بغیر د تاسو را سره نه نشته خدای هم کامیاب کړه الله ر خر وز در کې الله ر دې وزونه په یو پد در کې بچی ډیر ګرمي دا اوز میں کڑی رضیا تھا تو ادھر معشمان بچی رہا سر رضوان ہم نشتہ بے وس بے دستی ڈیر غریب آرانی مائے کو زوی لالا چتا سر آکر لوا ہم با بچو لپا خکر میں دی تبا میں رضوی گرزے دے نشو گینے دے بازار کے با گرزے دم اچھا بے استاس را غدا وا گانے را سر ایو استاس امداد را سر انہی چتا وا نتلب سودا ختم شد اوزا وسن با اللہ مالک تے اللہ ردہ لڑیر جندن و برکتون در کی بچے ادی وزن دے اللہ در کی خمین سر امداد کے بچے زڑی را غریب ہے ماں ڈیر ابھی وس ابھی دست اس سسر میں نشتہ بغیر اللہ نا ڈیر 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 ہر اسی راستہ ملا وے دو خدے دل ڈیر جو اندر کی سلور کالا سرد لون دل جامع پیزار کریو رو رنزور دار لکڑی دی بچے خاموری لکھ دے خوش رہا دی خوش تس تاسو پروژه کې راغلی وګنه ها مور پروژه کې راغلی سجن سنگ دی خپل جون بیان بس والله ډیر دغلی یو پلار مې هغه ډیر به د ستر سره غنښت او دوه خويند یو رور د مازور دی او بس یو رور مازور دی ها یو د هغه مازور دی په دې وخت مازیګر کې دغه پیښور نه راتګ یو پیغله لکه دا څه مجبوري شو ډیر بس مور مې بیمار ده سره غنو او کور کوم څه سودا مو ده اسم نشته او روجه کوم چې وړلې ونو خوش گزاره شو و ډیر و کله کله سویم نه هیڅ سم نه کړه نه کړه بس سم نه مده سی بس ژوند د کړه مسلمان داوال او دا مواله زنس او دا مواله امور راشه دا مو ته مو چت کله کتونکو دا زنانه دا پیښور ده پیغله ده خو پریشان اصل ده مازور رور لده بوډا پلار لده مور بیماره ده دې ځای ته ډېر د لرې ځینونه خلک راځي اړه مو چې ډېر څه ورله ورکو ولې چې په امید باندې دې ځای ته راځي خو چې څومره څه پورې وي نو هغه ولې ورکو نو جون انتخایي د کړمو سره مخ دي نو خود دی سر چا مدد کو موبایل ور سره شته دی نه گینه زما دا نه خو خا زه مچ سوک د چا مدد تو کی یا یو لور دا دا لور چې کوم دنو مجبور ده نو دی سره کده مور لا دوه کټونه چا واغستل ډیر خو په خپل دواګانو کې بیا ساده